نن زمونږه نیو ټاپک دی د ان ارګینیک کیمستري. ډیر امپورټنٹ ټاپک دی او ډیر لاجیکل ټاپک دی. داسې ټاپک دی چې په هغې کې لاجیک ډیر انوالو دی، کنسپټ پکې ډیر زیات انوالو دی. د هغه ټاپک نوم دی ټرینډز ان thermal stability of carbonates, nitrates and bicarbonates of alkali metals. Alkali metals group first A elements دي. دا چې کله کاربونیټس جوړ کی هغه ته به الکلی میټل کاربونیټس وایي، او په دغه طریقه الکلی میټل بایکاربونیټس یا هایدروجن کاربونیټس هم ته وایي، او الکلی میټل نایټریټس. د دې تھرمل سټیبیلیټي والا ټرند چې ټاپ ټو باټم موږ راځو، نو آیا تھرمل سټیبیلیټي د دې کاربونیټس بایکاربونیټس او هایدروجن کاربونیټس ډاون دی ګروپ انکریز کیږي یا ډیکریز کیږي؟ که انکریز کیږي ټرند انکریزینګ دی بیا به ریزن صحیح، او که ډیکریزینګ ټرند دی نو بیا به ریزن صحیح. او تھرمل سټیبیلیټي دی څه تھرم مینز هیټ، سټیبیلیټي ټوورډز هیټ، سټیبیلیټي ټوورډز تھرم. هیټ طرف ته چې کوم کمپاوند سټیبل دی او په هیټ باندې هغه بریک کیږي نه، ډیکمپوز کیږي نه، نو هغې ته موږ تھرملی سټیبل وایو. او که فرض که په هیټ باندې ډیکمپوز کیږي، په اسانه بریک کیږي، په لو ټمپریچر بریک کیږي، هغې ته موږ بیا تھرملی انسټیبل وایو. نو سٹارټ الو د بیسکس نه. مین ټاپک زموږ دی ټرینډز ان thermal stability of alkali metals, carbonates, bicarbonates یا دې ته هایدروجن کاربونیټس هم وایي، and nitrates. د دې د سټیبیلیټي ټرینډ ډسکس کوو په ګروپ کې. بیکګراوند به ډسکس کوو. بیکګراوند کې اولنۍ خبره داره، د بک کې هم داسې لیکلي دي اولنۍ خبره چې الکلی میټلز، نایټریټس، کاربونیټس اینڈ بایکاربونیټس. راځه لکه یې الکلی میټل کاربونیټس، نایټریټس اینڈ بایکاربونیټس are more thermally stable than the carbonates of, bicarbonates of and nitrates of alkaline earth metals. Reason به وایو چې د الکلی میټل کم کمپاونډز دي، کاربونیټس، بایکاربونیټس او نایټریټس، د thermally more stable دي د دغه کمپاونډز اف الکلاین ارث میټلز نه. د هغې ریزن به ډسکس کوو. دا بیکګراوند شو. نیکسټ بیا یو بیسک خبره به ډسکس کوو، پولرایزینګ پاور. په دې کې هر یو پوینټ داسې دی چې هغه ډیر زیات امپورټنټ دی، په هر یو به فوکس ورکوئ. او که فرض که دا ویډیو څوک ګوري نو پکار چې هغه سکیپ کوي نو ټیل لاست، ځکه چې هر یو مومنټ کې به تاسو ته نیو سیز میلاویږي، یو لاجیک به درته میلاویږي. نو فرسټ ون موږ ایکسپلین کوو پولرایزینګ پاور. واټ از پولرایزینګ پاور یا polarizability. Polarizability. What is polarizability or polarizing power? The quantitative measure of the extent had to which the electronic cloud of anion is distorted or disturbed. Quantity مقدار ته وایي. The quantitative measure of the extent to which the electronic cloud of an anion is distorted or disturbed. یو anion دی، هغه anion hydroxide ion دی، کاربونیټ ion دی -2 CO3 -2، هایدروجن کاربونیټ ion دی، نایټریټ ion دی، په هغې باندې نیګیټیو چارج دی، یو الیکټرانیک کلاود دی. تر څومره حده پورې په دې کې ډسټورشن راځي، ډسټربنس راځي. دا ډسټربنس به څوک راولي؟ کیټاین به راولي، अब that disturb कई. Now this is known as polarizing power or polarizability. Yeah, the ability of an ion to distort another ion. Simple. The ability of an ion to
distort मतलब disturb in other ion. यो आइन बल आइन चिकला डिस्टर्ब कई नो दग एबिलिटी ता पोलराइजेबिलिटी हुई यो आइन बल संग डिस्टर्ब कई war wasarhum kula यो आइन बल आइन संग डिस्टर्ब कई दा यो आइन बा केटाइनी और दा बल आइन बा एनाइनी नो the ability of cation to disturb anion is known as polarizability. No mazid dasim ligale shay. The ability of cation to distort means disturb anion. Data polarizability way या data polarizing power way. उस लक्षण दा द दे डिटेल वायु چې مطلب دا पोलराइजेबिलिटी څنګه کریټ کیږي فرض کوم سره یو کیټاین دی دا کیټاین دی د سره خوا کې اناین دی او دغه اناین باندې نیگیټیو چارج مطلب هغه کاربونیټ آین دی -2 बाइकार्बोनेट आइन दे -1 नाइट्रेट आइन दे -1 सिंपली कार्बोनेट CO3 -2 एनाइन दे हाइड्रोजन कार्बोनेट एनाइन दे नाइट्रेट एनाइन दे दायो और दे सर केटाइन दे द केटाइन बदे संग डिस्टॉर्ब कई दरा इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड बसंग डिस्टर्ब कई या बदी के डिस्टॉर्शन संग पैदा कई नो अगर डिस्टॉर्शन बदे से क्रिएट कीगी چې کم پازیټیو آینز دي نو دا پازیټیو آین با د دې اناین دا الکترونیک کلاود ځان طرف ته څه کوي اټریکټ کوي با پدې کې به الانګیشن کریټ کوي الانګیشن پدې کې به کریټ کوي الانګیشن مطلب دا الکترونیک کلاود به د کیټاین طرف ته نږدې راځي د دې څه حصہ به د دې اناین چې کم الکترونز یا الکترونیک کلاود دی د دې څه حصہ به کیټاین سره شیر کیږي د شیرینګ د وجې نه کوم کریکټر راځي کوویلنٹ کریکټر راځي نو یو کوویلنٹ بانډ به جوړیږي کوویلنٹ کریکټر به کریټ کیږي چې کوویلنٹ کریکټر کریټ شو نو کوویلنٹ بانډ از ویکر دین آیونیک بانډ نو بیا به دغه کمپاوند صحیح دا به ترملی انسټیبلی او چې آیونیک دی نو هغه ترملی مور سټیبل دی ځکه چې آیونیک کمپاوند کې صحیح آیونیک بانډ دی آیونیک بانډ از ا سټرانګیسټ ټایپ اف بانډ نو مطلب دا کیټاین چې دی در دی اناین دا الکترونیک کلاود په دې طریقه ډسټارټ کوي په دې طریقه ډسټرب کوي چې دا دغه نیگیټیو چارج ځان طرف ته اټریکټ کوي او دغه اټریکشن د وجې نه په دې اناین کې الانګیشن راشي لږ لینتي شي چې لینتي شي نو دغه اناین څه حصہ د کیټاین سره ایکولی شیر شي چې شیر شي نو کوویلنٹ کریکټر کریټ شي او چې کوویلنٹ کریکټر کریټ شو نو کوویلنٹ بانډ بیا د آیونیک بانډ نه ویک دی د دې مطلب دا چې دغه کمپاوند چې په هغې کې ایزي ډسټارشن راغی no matlab covalent character creates so the compound will be thermally unstable as compared to the other one us that distortion ba sumra razi that distortion ba de ba sumra hada pore the anion the electronic cloud disturb kai ziyad disturbance pa kalai aw lag disturbance pa kalai da ba depend kai the de cation pa charge density bani the cation pa charge density no next terminology manga explain ko charge density. What is charge density? Charge density da bala terminology shwa charge density charge density charge divide charge to size ratio charge to size ratio په یو کیټاین باندې څومره چارج دی او د هغې څومره سایز دی this is known as charge to size ratio یا this is called charge density دې ته به charge density وایي charge to size ratio نو زه لیکم simple charge او divided by size charge on cation یا anion or divided by size of cation या anion. This is called charge density. Or the your cation या the anion polarizing power ba charge density ta directly proportionally.
زه یو سمپل مثال لیکم سمپل داسې سوډیم دې باندې چارج دی +1 پوټاشیم په دې باندې چارج دی +1 بیکاز بوث بلانگس ټو د سیم گروپ فسٹ اے یو گروپ کې دي سوډیم بره دی هغې کې 3 شیلز دي سایز یې وړوکی دی پوټاشیم باټم کې دی د هغې نه لاندې دی 4 شیلز دي سایز یې غټ دی چونکې دواړه په سیم گروپ کې دي سیم نمبر اف الیکټران ان د لاست شیل دي اکسیډیشن سټیټ به سیم وي +1 چارج په دواړو سیم دی نو چارج موږ سره شه دلته +1 دا شه چارج او د دې سایز زه کنسیډر کوم فرض که زما سره دا سایز دی فار ایگزامپل 6 سایز شو بیا د دې لپاره چارج هم هغه +1 دی د دې دا سایز شو فرض کا 4 اوس 1 چې په 6 باندې ډیوایډ کې 1 چې په 6 ډیوایډ کې د هغې انسر به وړوکی راځي 1 چې په 4 ډیوایډ کې د هغې نه به 0.25 راځي لکه د هغې انسر به غټ راځي نو دلته به ستا سره د چارج او د سایز په منځ کې ریشو چې دا سمال ده او دلته د چارج او د سایز په منځ کې چې کومه ریشو ده هغه ګریټر د لارج ده نو څومره چې دا چارج ټو سایز ریشو سیوای هغومره به دا کیټاین دا اناین زیات ډسټرب کوي هغومره به د هغې دا نیګیټیو چارج الیکټرانیک کلاؤډ د دې کیټاین سره زیاته شیر کیږي چې زیاته شیر کیږي کویلنسي به زیاته راځي کویلنٹ کریکټر به سیوا کیږي او ترمل سټیبیلیټي به کمیږي مطلب دا دی دی به ترملی انسټیبلی مطلب کویلنٹ بانډ کریکټر کریټ شي کنه نو دا به ترملی انسټیبلی نو مطلب دا چې چارج ډینسټي باندې به دا ډیپینډ کوي بیا ترمل سټیبیلیټي خبره کوو thermal stability it is inversely proportional to the polarizing power of cation ډېر important خبره ده thermal stability inversely proportional ده polarizing power of cation PPC دې باندې خبره کوو thermal stability is directly proportional to polarizing power of anion دا ډېر important factors دي thermal stability یو د کیټاین ځان له پولرایزینګ پاور دی د اناین ځان له پولرایزینګ پاور دی نو thermal stability کا فرض کا higher the polarizing power of cation the cation polarizing power سیوا شو نو polarizing power again دی ته ګورئ دا کیټاین دی د دې polarizing power سیوا دی در دې اناین دا الیکټرانیک کلاؤډ زیات ډسټرب کوي polarizing power هم دقیقه ته وایي کنه چې یو آین د بل آین هغه الیکټرانیک کلاؤډ یو کیټاین د اناین الیکټرانیک کلاؤډ څومره زیات ډسټرب کوي دې ته پولرایزینګ پاور وایي دې ته پولرایزیبیلیټي وایي کلیر ده نو که دا کیټاین دا الیکټرانیک کلاؤډ د زیات حده پورې ډسټرب کوي نو د دې الکترونو زیاته حصه به شیر کیږي د دې کیټاین سره او کوویلنٹ کریکټر به سیوا کیږي نو چې کوویلنٹ کریکټر سیوا شو نو کوم ریلیشن د انورس thermal stability کم شو نو که د کیټاین پولرایزینګ پاور سیوا دی چارج ډینسټي سیوا ده چارج په ډیر دی او سایز یې وړوکی دی نو دې مطلب چې پولرایزینګ پاور یې سیوا شو مثال به ولیکو خیر تاسو ته کلیر شي ګروپ فرست اے ایلیمنٹ کې موږ سره لیتیم سوډیم پوټاشیم روبیډیم سیزیم او فرانسیم دا ریډیو اکټیو دی سایز د لیتیم سمال دی سوډیم لارج دی پوټاشیم نورم لارج دی روبیډیم نورم لارج دی او سیزیم نورم لارج دی اسانه خبره ده سیم ګروپ ایلیمنټس دي چارج په ټولو باندې +1 نو دا میګنیچیوډ اف چارج اماونٹ اف چارج په ټولو یو شان دی سیم دی خو سایز ډاون دی ګروپ څه کیږي غټیږي سیوا کیږي نو دې ځای کې به د چارج او د سایز دا ریشو دا هاي ځکه چې دا چارج ته په سمال ویلو ډیوایډ کې انسر به غټ راځي نو د دې چارج ټو سایز ریشو سیوا ده چارج ډینسټي سیوا ده چې چارج ډینسټي سیوا ده نو د دې د پولرایزینګ پاور وذ اناین به صحیح سیوا وي دی به د اناین زیات پولرایز کوي د اناین زیاته حصہ به د لیتیم سره شیر کیږي نو کوم کریکټر به راځي کوویلنٹ نو کوویلنٹ بانډ خو ویک دی نو دې مطلب دی چې د لیتیم کم نایټریټس دي کاربونیټس دي او یا یې هایدروجن کاربونیټس دي نو به ترملی انسټیبل نو اوس ګورئ پولرایزینګ پاور ښکته راځو سیزیم طرف ته سیم چارج دی چې لیتیم باندې چارج سیم دی خو سایز غټ دی نو د چارج او د سایز ریشو چې کوم انسر راځي به وړوکی راځي مطلب چارج ډینسټي به صحیح کمه وي چې چارج ډینسټي کمه شوه
نو دلته موږ لیکلي چې چارج ډینسټي او د پولرایزینګ پاور چې دی نو هغه ډایرکټ ریلیشنشپ دی. ډایرکټ ریلیشنشپ دی مطلب دلته چارج هم هغه دی، سایز غټ شو، چارج ټو سایز ریشو کم شوه، چارج ډینسټي کم شوه. اوس به دا کیټاین دا سیزیم دا الکترونیک کلاود ایزیلی ډسټارټ کوي نه، د دې څه حصه به د دې سیزیم سره شیر کیږي نه، چې شیر کیږي نه نو کویلنٹ کریکټر کم شو، نو آیونیک سیوا شو او آیونیک بانډ سره سترونګ دی. نو دغه کمپاوند به ترملی مور سټیبلی. نو دلته پولرایزینګ پاور اف کیټاین کا پرس کا کم دی، کمپاوندز با کویلنٹ کریکټر به سیوای او کمپاوند به ترملی انسټیبل، ترمل سټیبلیټی به کم وي. که پولرایزینګ پاور اف کیټاین سیوا دی، سیوا دی مطلب کم شو، سیوا خو موای کم شو، پولرایزینګ پاور اف کیټاین هغه کم شو، نو بیا به دا ایزی ډسټارشن په اناین کې نه کریټ کوي، الکترونیک کلاود به ایزیلی شیر کیږي نه، کویلنٹ کریکټر به کمی، نو آیونیک به سیوای، چې آیونیک سیوای آیونیک بانډ خو سترونګ دی نو ترملی مور سټیبل. اوس راځو د دویم فیکټر ته، ځکه چې په هایدروجن کاربونیټس یا کاربونیټس یا نایټریټس کې خو یو الکلی میټل کیټاین دی او بل پکې دا اناین دی. نو thermal stability of alkali metal nitrates carbonates او سره دا نور کمپاوند چې کوم دي بایکاربونیټس دا به ډایرکټلی پروپورشنلی پولرایزینګ پاور اف A9 ته، پولرایزینګ پاور اف A9 ته چې د یو A9 څومره پولرایزینګ پاور سیوا دی نو هغومره به دا کمپاوند ترملی مور سټیبلی. اوس یو اهم خبره بله ډسکس کوو، هغه دا ده چې د کیټاین خو په پولرایزینګ پاور موږ پوه شو چې دا کیټاین پولرایزینګ پاور دی ته وایي، پولرایزیبیلیټي دی ته وایي چې د څومره په اسانه د الکترونیک کلاود اف A9 ډسټرب کوي او د هغې زیاته حصه شیر کوي یا لږ حصه شیر کوي، دا خو د پولرایزینګ پاور. خو د A9 به څه پولرایزینګ پاور وي، په دې کې خو الکترونیک کلاود خو په کیټاین کې نشته چې ډېر ډسټرب کړي. نو دې مطلب دا دی چې اصل کې به د څومره چې دې دا پولرایزینګ پاور سیوا کیږي، چارج ټو سایز ریشو سیوا کیږي دا او یا چارج ډینسټي سیوا کیږي، نو هغومره به دا سټیبل کیږي، دا به سټیبل کیږي. چې دا سټیبل کیږي نو په دې کې به دا کیټاین ایزی ډسټربنس نه کریټ کوي، چې نه کریټ کوي د څه پورشن به نه شیر کیږي، د الکترونیک کلاود حصه به نه شیر کیږي. چې نه شیر کیږي نو کویلنٹ کریکټر به څه شي، کم به شي. چې کویلنٹ کریکټر کم شو آیونیک سیوا شو نو ترملی به مور سټیبلی. نو اصل کې په دې ځان پوهه کوي چې ډسټربنس کریټ کیږي په A9 کې، الکترونیک کلاود د چا سره A9 سره دی، کیټاین څه خو نشته که نه. نو که د دې پولرایزیبیلیټي سیوا کیږي نو کویلنٹ کریکټر به سیوا کیږي، خو که د دې پولرایزیبیلیټي سیوا کیږي نو آیونیک کریکټر به سیوا کیږي، دا به مور سټیبل کیږي. سمپل خبره دا چې دا به مور سټیبل کیږي. نو دې مطلب دا چې پولرایزینګ پاور از ډایرکټلی پروپورشنل ټو چارج ډینسټي. Polarizing power is directly proportional to charge density. د دوانو چارج او ډینسټي او چارج ډینسټي من کلیر کړی دلته چې واټ از چارج ډینسټي، چارج ټو سایز ریشو، چارج څومره چارج دی په کیټاین د هغې څومره سایز دی د هغې چې کومه ریشو ده، څومره چارج دی په A9 او د هغې چې د هغې څومره سایز دی د هغې سره ریشو، دس از کالډ چارج ډینسټي. د دې مطلب دا شو چې څومره چارج ډینسټي سیوا ده د کیټاین یا د A9 هغومره به پولرایزینګ پاور سیوای. خو بیا د چا یو به ډسکس کوو، لکه پولر چارج ډینسټي د چا د کیټاین ډسکس کوئ. نو د کیټاین چارج ډینسټي سیوا ده دی به په A9 کې زیات ډسټربنس کریټ کوي، ډېره حصه به شیر کیږي، کویلنٹ کریکټر به سیوای او آیونیک کریکټر به کمی، ترملی انسټیبل. که د A9 ډسکس کوئ A9 نو A9 خو په کیټاین کې ډسټربنس نشي کریټ کولی، نو چې کله د A9 چارج ډینسټي سیوا ده اماؤنٹ آف چارج پہ ډیر دی، سایز یې کم دی، چارج ټو سایز ریشو سیوا ده، کم ته چې چارج ډینسټي وایي هغه سیوا شوه نو دی به مور سټیبل. کیټاین به دا ایزیلی ډسټرب کولی نشي، د دې الکترونیک کلاود به شیر کولی نشي، نو آیونیک کریکټر سیوا شو ترملی مور سټیبل. نو دا دوه ډېر امپارټنټ پوینټ دي دا چې thermal stability is inversely proportional to polarizing power of کیټاین. کیټاین پولرایزینګ پاور څومره سیوا کیږي thermal stability به کمیږي. Thermal stability is directly proportional to polarizing power of A9. د A9 polarizing power سیوا کیږي هغومره به دی سټیبلی
آیونیک کریکټر به سیوا کیږي، کویلنټ به کمیږي او ترمل سټیبিলিټي به سیوا کیږي. زو مخکې بیا ټرند طرف ته زو. سټیبিলিټي اپ کاربونیټ ډسکس کو، نایټریټ ډسکس کو او سره هایدروجن کاربونیټس. ټرندز طرف ته مخکې زو. اوس به تاسو ته مزید کلیر شي دا ټرند ته چې موږ لاړ شو، دا موږ چې کومې خبرې وکړې بیسکس، دا به نور هم تاسو ته کلیر شي، نور به هم کلیر شي. د درې واړو که موږ کمپیریزن وکړو نو یو خو موږ سره الکلی میټل ګروپ فرست اے ایلیمنټس کې لیتیم، سوډیم، پوټاشیم، روبیډیم، سیزیم اینڈ فرانسیم. بیا الکلی میټلز مزید هغې دویم زموږ سره بیا اگین لیتیم، سوډیم، پوټاشیم، روبیډیم، سیزیم اینڈ فرانسیم. فرانسیم ملیکي ریډیو ایکټیو دی. ग्रुप फर्स्ट एलिमेंट्स के अगेन लिथियम, सोडियम, पोटाशियम, रुबिडियम और सीजियम. द्रे किस्म कंपाउंड में डिस्कस करूँ. कार्बोनेट्स, नाइट्रेट्स, हाइड्रोजन कार्बोनेट्स. कार्बोनेट्स CO3-2, नाइट्रेट्स NO3-1, हाइड्रोजन कार्बोनेट्स या बाइकार्बोनेट्स HCO3-1. कथा सुपर दे न पोए गई او په ذهن کې دا کوېشن او راځي به هم ستاسو ذهن ته را کوېشن چې په کاربونیټ باندې -2 چارج ولې دی، نایټریټ آین -1 ولې دی او هایدروجن کاربونیټ -1 ولې دی. دا هم کلیر کوو. دا وګورئ. کاربونیټ اکسیجن belongs to group 6A of periodic table. لاست ټل کې شپږ الکترون دي، د دوو کمې دی، دوه به ګین کوي. چې دوه ګین کوي چارج به کریټ کیږي -2. درې اکسیجن دی -6 بشي. چې دې ګین کوي کاربن بلوس کوي. کاربن گروپ 4A کې دی، لاست ټل کې 4 الکترون دي، میکزیمم سلور لوس کولی شي. چې سلور لوس کې چارج به کوم کریټ شي +4. د دې دوانو ډیفرنس -6 او +4 ډیفرنس سره برابر دی -2. نایټریټ ترازو NO3 again oxygen is -2, 3 oxygen دی -6. now nitrogen belongs to group 5. لاست ټل کې 5 دي چې د دې الکترون افینټي سیوار اکسیجن د ګین کوي د بوتل لوس کوي. اټ کین لوس 5 الکترونز، میکسیمم 15 ونه لوس کی. نو د +5 او د -6 ډیفرنس سره برابر دی -1. داسې هایدروجن کاربونیټ HCO3 اکسیجن -2 3 دی -6 کاربن دې کې موږ وایو چې +4 دی او هایدروجن +1 دی. +4 کاربن +1 هایدروجن +5 شو او -6 درې اکسیجن دی. د -6 او د +5 ډیفرنس سره برابر دی -1. چې دا راته کلیر دی. راځو دیتا کاربونیټس خبره کوو. لیتیم کاربونیټ اوس فارموله ته لیکلی شي. دلته -2 چارج دی، دا +1 دی، هغه 2 به کراس شي دلته. هم په دغه طریقه سوډیم کاربونیټ، پوټاشیم کاربونیټ، روبیډیم کاربونیټ او سیزیم کاربونیټ. These are the carbonates of alkali metals. د دې thermal stability وایي چې ټاپ ټو باټم سیوا کیږي که کمیږي. ټرند وایو ټرند که زیاتیږي ولې زیاتیږي، ریزن وایو. اوس په تاسو را ټاپک نورم کلیر شي. د دې نایټریټس دا +1 وسره نایټریټ دی -1 کینسل بشي، 1 کینسل شو. نو دغه فارموله شو سوډیم نایټریټ، پوټاشیم نایټریټ، روبیډیم نایټریټ اینڈ سیزیم نایټریټ. دا فارموله شو. بیا کاربونیټس خبره کوو. دا خو الکلی میټل دی +1 کامن اکسیډیشن سټیټ دی. هایدروجن کاربونیټ بایکاربونیټ هم ته -1 دی، 1 ایکول دی، کینسل بشي، کراس کولو ضرورت نشته. هم دغه فارموله لیکي HCO3 HCO3 بیا HCO3 اینڈ HCO3. دا مین هیډینګ زموږ دا د ټاپک بیک ګراوند من کلیر کو. اوس هغه ټولې دې ته راځو چې د دې د تھرمل سټیبیلیټي ډاون دی ګروپ انکریز کیږي یا ډیکریز کیږي اینڈ واٹ آر د ریزنز. ریزن څه دي؟ نو هغه ریزن به اوس موږ بار بار هم هغه پولرایزینګ پاور وایو، هغه چارج ډینسټي وایو. نو هغه بیک ګراوند کلیر شو. د دې کمپیریزن کوو. لږ کمپیریزن کوو، لږ وګورئ. کمپیریزن کې داسې دي که موږ لکه یو زموږ سره کاربونیټ آین دی، دا دوه کمپیر کوئ. کاربونیټ آین او یو زموږ سره دی نایټریټ آین. دا دوه په دې باندې چارج ډینسټي سیوا ده
د چارج او د سایز به ریشو والو کنه د دې سمال سایز دی د کاربونیټ آین سمال سایز دی او های چارج ډنسټي ده های چارج ډنسټي یا های چارج دا -2 خبره کوم نو د چارج او د سایز ریشو به سیوا راځي چارج ډنسټي به سیوای چارج ډنسټي موږ څه ته وایو چارج ډیوایډډ بای سایز چارج ټو سایز ریشو د دې نایټریټ آین سایز د کاربونیټ آین نه لږ سیوا دی غټ دی غټ چې سیوا دی نو زه لیکم دلته سمال سایز لیکم لارج سایز لارج سایز چې سایز غټ شو او دلته چارج ته وګورئ -1 دی کنه دلته سو -2 د چارج ډنسټي سیوا ده چارج سیوا دی اماونٹ اف چارج سیوا دی دلته -1 دی کم دی نو لو چارج نو چې کله لارج سایز ته په لو چارج یا لو چارج په لارج سایز ډیوایډ کې انسر بغټ راځي نو چارج ډنسټي به کم وي ډنسټي چارج یا سمپل لیکم چارج ډنسټي سی ډي دا یو اوس پرځي دغه لیکو ګوره دلته د دې کاربونیټ آین سایز زه اخلم 4 او چارج یې دی -2 دا چارج شو دا -2 او دا 4 ما سایز تاسو له اسانۍ لپاره ولیکو چې چارج ډنسټي تاسو ته پته ولګي بیا نیکسټ نایټریټ آین دی د دې نایټریټ آین سایز د دې نه لږ غټ دی زه علم 6 او چارج په دې باندې سره 1/6 بشي یا که تاسو اسانۍ لپاره الی دا والی 5 والی لږ به کیلکولیشن آسان شي 2/4 1/2 برابر دی 0.5 چارج ډنسټي دومره شو چارج ټو سایز ریشو دومره شو 1/5 0.2 برازي دا نو مطلب دا شو چې د کاربونیټ آین چارج ټو سایز ریشو سیوا ده او د A9 چې کله چارج ټو سایز ریشو سیوای لږ ګورئ thermal stability is directly proportional to polarizing power of A9 وختي مونږ وې نو دلته چارج ټو سایز ریشو سیوا شو نو چارج ډنسټي د کاربونیټ آین څه ده سیوا ده او چې کله چارج ډنسټي سیوای پولرایزینګ پاور اف A9 به سیوای او چې پولرایزینګ پاور اف A9 سیوای ترمل سټیبিলিټي به سیوای دې مطلب دا شو چې کاربونیټ چې څومره دي د الکلی میټل these are more stable than nitrates ځان ځان سټیبিলিټي به وایو ځان خو دې کمپیریزن کوو د نایټریټ آین چارج ټو سایز ریشو چې کومه ده چارج ډنسټي د دې نه کمه ده نو چې چارج ډنسټي کمه ده پولرایزینګ پاور ډایرکټلی پروپورشنلی چارج ډنسټي ته چارج ډنسټي کم شو پولرایزینګ پاور اف A9 کم شو چې پولرایزینګ پاور اف A9 کم شو ترمل سټیبিলিټي کم شو نو د نایټریټس ترمل سټیبিলিټي بر دې نه صحیح دا به کم اوس که تاسو د دې دوانو کمپیریزن وکړئ د دې دوانو چې په دې کمپاوند کې به الکلی میټل بایکاربونیټ مور سټیبل دي که الکلی میټل نایټریټ مور سټیبل دي دا کمپیر کوي نو تاسو به کلیر شي لږ نورم دې کې کمپیریزن کوو هایدروجن کاربونیټ HCO3 او بل دی NO3 داسې -1 او -1 چارج ډنسټي ګوره یو شان ده سوري چارج اماونٹ اف چارج یو شان دی -1 خو ډیپند به د سایز خبره وای د دې سایز غټ دی لارج سایز او دا سمال سایز دیکھیں اهم فیکٹر دا رہے چې کله موږ په پیریاډک ټیبل کې لیفت ټو رائټ زونو سایز څه کیږي وړو کیږي لږ ګورئ لیتیم بیریلیم میګنیشیم بیا کاربن نایټروجن اکسیجن فلورین او نیان لږ ګورئ لیفت ټو رائټ چې موږ زونو سایز څه کیږي کمیږي د دې کمپیریزن دی د دې سایز به صحیح غټ دا ته رائټ دی وړو کې وای نو بده کې نایټروجن انوال دی بده کې کاربن انوال دی پوه شئ بده باندې بل خبردارا چې بده کې اټم سوري 314 پدې کې سوري 3 4 5 دې سایز بغټی کنه اهم خبره ډیره اهم خبره ده چې تاسو ظاهري هوای چې سروته لارج سایز لیکي ولې لیکي ریزن څه دی دوه ریزن دي یو ریزن دا چې بده کې نمبر اف اټمز 5 دي الټي 4 دي دویم ریزن دا چې بده کې کاربن انوال دي او بده کې نایټروجن انوال دي نایټروجن په پیریډ نمبر 2 کې رائټ ته دی
او رائټ اټامیک سایز صحیح کمی. نو چې په دې خبره باندې پوهیږئ د دې کمپیریزن کوو. دې کمپیریزن ته ګورئ. په دې کمپیریزن کې زه دغه کومه ده دوباره لږ بره لیکم تاسو ته په اسانه باندې ویزیبلي. هایدروجن کاربونیټ آین بایکاربونیټ آین هم ورته وایي نایټریټ آین -1 اماونټ آف چارج یو شان دی د دواړو خو چارج چې په سایز ډیوایډ کړي دغه ته چارج ډینسټي وایي. چارج ډینسټي خبره کوو نو لارج سایز small size د A9 سایز small دی د A9 سایز غټ دی. کلیر ده. اوس چارج په دې باندې دی +-1 او دلته هم چارج دی -1. اماونټ آف چارج یو شان دی. میگنیچیوډ آف چارج یو شان دی. چارج ډینسټي CD چارج ډینسټي چارج ډیوایډډ بای سایز چارج ډیوایډډ بای سایز دا شو. چار مې ولیکه چې تاسو ته ډیفرنس دلته چارج ډینسټي چارج ډیوایډډ بای سایز چارج او سایز وړوکی دی 2 ولیکئ چې دې نه وړوکی دا 4 دی هغه 2 دی. کلیر ده. دلته به چارج ډینسټي دا به شي 1/4 0.25 دلته به شي چارج ډینسټي 1/2 0.5. نو چارج ډینسټي د نایټریټ آین څه ده سیوا ده. ها polarizing power polarizing کم پاور دی هغه پاور دی چې هغه A9 کې څومره د الیکټرانیک کلاود ایزیلی ډسټارټ کوي. polarizing power directly proportional چاته چارج ډینسټي ته. نو چې دلته چارج ډینسټي سیوا ده د دې polarizing power به سیوای. نو A9 چې polarizing power سیوای دا به مور سټیبل وي. چې مور سټیبل دی کیټاین به د الیکټرانیک کلاود ایزیلی نه ډسټرب کوي کوویلنسي به نه کریټ کیږي نو مور سټیبل بشي. آیونیک کریکټر به سیوا شي کنه نو دې کمپاوند به صحیح مور سټیبل وي. او بیا تھرمل سټیبিলিټي از ډایرکټلی پروپورشنل ټو پولرایزینګ پاور اف A9. ډیر اسانه خبره ده کله په توجه باندې وګورئ تاسو. چارج ډینسټي د نایټریټ آین هایر ده ایز کمپیر ټو بایکاربونیټ آین. چارج ډینسټي او د پولرایزینګ پاور ډایرکټ ریلیشن دی چې کله چارج ډینسټي د نایټریټ آین سیوا ده د دې پولرایزینګ پاور لکه د دې سټیبিলিټي چې دا به سیوای د دې هغه پاور ټو مینټین اټس الیکټرانیک کلاود ناٹ ټو ډسټرب دغه پاور به سیوای. نو چې دا پاور یې سیوا دی کیټاین به دې کې ایزیلی ډسټربنس نه راولي. د دې د الیکټرانیک کلاود به د کیټاین سره ایکولی شیر کیږي نه کوویلنٹ کریکټر به نه کریټ کیږي. چې کوویلنٹ کریکټر کریټ نشو نو آیونیک بانډ به آیونیک بانډ خو سټرونګ کنه نو تھرمل سټیبিলিټي به سیوای. نو چا پولرایزینګ پاور خو چارج ډینسټي د ډایرکټ پروپورشن دی. چارج ډینسټي سیوا ده د نایټریټ آین پولرایزینګ پاور سیوا شو. او بیا تھرمل سټیبিলিټي ډایرکټلی پروپورشنلی پولرایزینګ پاور اف A9 ته. نو چې پولرایزینګ پاور دې سیوا شو تھرمل سټیبিলিټي سیوا شو. دې بل ته وګورئ خیر دوباره دې بل ته دی یو ته بره لیکم د دې هایدروجن کاربونیټ آین چارج ډینسټي کم ده. نو د دې لپاره polarizing power یا polarizability polarizing power در دې لپاره لیکم is directly proportional to charge density. د دې polarizing د دې charge density کم ده as compared to nitrate ion چې کم ده charge density کم ده د دې کیټاین د دې A9 polarizing power کم دی د دې به stability کم وي چې stability کم ده د electronic cloud به easily کیټاین distort کوي. نو چې کیټاین ایزیلی ډسټارټ کړي د دې حصہ به کیټاین سره ایکولی شیر کیږي کوویلنٹ کریکټر به کریټ کیږي او چې کوویلنٹ کریکټر کریټ شي نو کوویلنٹ بانډ از ویکر دین آیونیک بانډ. نو د تھرمل سټیبিলিټي څه شو ډیکریز شو ځکه چې تھرمل سټیبিলিټي از ډایرکټلی پروپورشنل ټو پولرایزینګ پاور اف A9. نو د A9 چارج ډینسټي کم شو پولرایزینګ پاور کم شو او د پولرایزینګ پاور اف A9 د تھرمل سټیبিলিټي ډایرکټ ریلیشنشپ دی. نو دغه زموږ سره نو اوس که تاسو د MCQs په دې کې ا لاټ اف MCQs کریټ کېدی شي ډیر زیات لکه تاسو سره درې راشي فار ایگزامپل چې د الکلی میټل نایټریټس کاربونیټس بایکاربونیټس د سټیبিলিټي آرډر څه دی د سټیبিলিټي آرډر څه دی. نو موږ اول د کاربونیټ او د نایټریټ کمپیریزن وکړو پکې کاربونیټ مور سټیبل
ځکه چې د هغې هغه پولرایزینګ پاور اف اناین سیوا و هلته -2 چارج و چارج ډینسټي سیوا وه پولرایزینګ پاور سیوا و آیونیک کرکټر سیوا و نایټریټ کې کم شو نو زه هغه اډر اول لیکم ریکال کوي تاسو کاربونیټ الکلی میټل کاربونیټس د هغې سټیبیلیټي خو د الکلی میټل نایټریټس نه سیوا الکلی میټل نایټریټس اوس موږ د نایټریټ او د هایدروجن کاربونیټ کمپیریزن وکړو نو دلته پولرایزینګ پاور اف نایټریټ از هایر دین هایدروجن کاربونیټ چارج ډینسټي سیوا ده سټیبیلیټي یې دې سیوا ده نو دا به ګریټر وي د هایدروجن کاربونیټ نه شارټ کټ لیکم HCO3 دا ستاسو سره آرډر شي نو په ایټا کې داسې قسم MCQs راولي لکه مطلب هغه ترمل سټیبیلیټي هغه ټرینډ چې دی یا کمپیریزن چې دی د چا سیوا دی نو دا به ورکړی یا به بیا داسې ورکړي چې دا نایټریټس پرې دی خوا کړي کاربونیټ به منځته کړي هر قسم آپشن چې دي دا به فرست ون ګورئ کاربونیټس الکلی میټل کاربونیټس thermal stability greater than nitrates NO3 it is greater than hydrogen carbonates یا bicarbonates دا به تاسو پک کوئ نو هغه لاجیک په هغې کې دغه اوس اسانه خبره ده راځو د دې هغه خپل چې کوم ټرینډ دی ټرینډ وایو نننی ټاپک ډېر امپورټنټ دی ډېر لاجیکل دی ډېر زیات ټرینډ طرف ته راځو اول ټرینډ مونږه ډسکس کوو د ټولو ټرینډ یو شان دی نایټریټس ډسکس کوو نایټریټس آپ گروپ فرسٹ اے ایلیمنٹس نائٹریٹس کے زه جنرلی لیکم ایکس الکلی میټل شو +1 چارجی نایټریټ -1 یو بل سره به کینسل شي دا الکلی میټل نایټریټس اوس یو چینج کوئ لیتیم نایټریټ بیا سوډیم نایټریټ بیا پوټاشیم نایټریټ روبیډیم او سیزیم nitrate da these are the alkali metal nitrates trend in stability down the group stability increase کیږي یا decrease کیږي دا به تاسو په خپل اوس مالا جواب راکړئ لږ ګورئ down the group چې موږ راځو نو د alkali metal چې کوم چارج په دې چې کوم چارج دی نو چارج remain the same څومره چې alkali metals دي په ټولو کوم چارج +1 because they belong to group first A of periodic table charge same دی د چا خبره کوو د کیټاین خبره کوو د کیټاین چارج سیم دی ډاون د ګروپ سایز څه کیږي سیوا کیږي چې سایز سیوا کیږي نو د دې چارج او سایز ریشو به ښکته څه کیږي کمیږي به دلته ته +1 ډیوایډ کې په سمال سایز چارج او سایز ریشو به سیوا راځي دلته ته +1 ډیوایډ کې په لارج سایز چارج او سایز ریشو به کمیږي نو چارج او سایز ریشو د کیټاین خبره کوو څه کیږي کمیږي چې چارج او سایز ریشو کمیږي نو چارج او سایز ریشو ته څه وایي چارج ډینسټي ورته وایي چارج ډینسټي د کیټاین څه کیږي کمیږي اوس د خپل اولني دغه ته راشي ریکال کوي thermal stability is inversely proportional to polarizing power of cation بیا ګورئ down the group +1 cation charge same دی سایز غټیږي چارج سیم دی سایز غټیږي د چارج او د سایز ریشو کمیږي دې ته څه وایي چارج ډینسټي ډاون د ګروپ د کیټاین چارج ډینسټي کمیږي او د چارج ډینسټي او پولرایزینګ پاور یا پولرایزیبیلیټي چې ریمایند شي تا is directly proportional to charge density down the group charge density کمیږي پولرایزیبیلیټي اپ کیټاین به کمیږي نو پولرایزیبیلیټي څه شی دی په اناین کې هغه الکترونیک کلاود ډسټرب کولو ته وایي نو دی به دا الکترونیک کلاود ایزیلی نه ډسټرب کوي ډاون دی ګروپ چې راځو چې نه ډسټرب کوي د هغه اناین د الکترونیک کلاود صحیح صبر کیټاین سره نه شیر کیږي چې نه شیر کیږي کوویلنت کریکټر به نه کریټ کیږي چې کوویلنت کریکټر کریټ نشو آیونیک کریکټر به نو آیونیک بانډ صحیح سترانګ مور سټیبل نو thermal stability increases from top to bottom اور دې خو ذکر ځکه نه کوو چې اناین خو سیم دی اناین خو سیم دی کیټاین بدلیږي بهرحال بیا د هغې لپاره فارموله دا ده چې کله مونږه الکلی میټلز هیټ کوو افیکټ اف هیټ په دې باندې وایو نو افیکټ اف هیټ زموږ سره دا دی
چې څومره دي نو دا اکسایډز ته کنورټ کیږي خو صرف لیتیم چې دی نو هغه کنورټ کیږي دا نایټرایټ ته کنورټ کیږي اکسیجن او هغه اکسایډ او سره NO2 کریټ کوي دا یو زموږ سره شته یو اکسایډ جوړوي دا جنرالي لیتیم ایکس دا لیتیم والا خیر ولیکئ سپیسیفیک ولیکئ لیتیم اکسایډ او NO2 جوړوي او اکسیجن ریلیز کیږي باقي چې څومره دي نو دا جوړوي دا نایټرایټ جوړوي NaNO2 او پلس اکسیجن از ریلیز بیلنسینګ کو بیا وروسته دا به شي پوټاشیم نایټرایټ وسره اکسیجن دا به شي روبیډیم نایټرایټ او وسره اکسیجن سیزیم نایټرایټ او وسره اکسیجن کله چې دا موږ هیټ کوو نو په هیټ باندې موستلی زیاتره دا څه جوړوي نایټرایټ NO2 فارمولې والا نایټرایټ سوډیم نایټرایټ پوټاشیم نایټرایټ روبیډیم نایټرایټ سیزیم نایټرایټ او اکسیجن ګیس ریلیز کیږي خو ایکسپټ لیتیم صرف او صرف لیتیم داسې دی چې هغه اکسایډ ته کنورټ کیږي NO2 ته او سره اکسیجن ګیس ریلیز کیږي دا غي وجه سره اٹ از thermally unstable ولې دی بیا ریوایز کوم unstable دا دی چارج پلس 1 سایز وړوکی چارج ټو سایز ریشو سیوا چارج ډینسټي زیاته پولرایزنګ پاور سیوا په دې A9 کې به ایزیلی دا الکترونیک کلاود ډسټرب کوي د دې A9 زیات تر حصہ دا غي دا الکترونیک کلاود زیات حصہ به لیتیم آین سره شیر کیږي کوویلنٹ کریکټر به انکریز کیږي نو د سټیبیلیټي به صحیح کم وي سټیبیلیټي کم ده نو ځکه دا اکسایډ او NO2 ته کنورټ کیږي وسره اکسیجن او باقی ډاون دی ګروپ سټیبیلیټي سیوا کیږي نو صرف دا یو اکسایډ ته کنورټ کیږي او باقی چې دي نو هغه نایټرایټس ته کنورټ کیږي دا یو دې کې یو امپورټنٹ MCQs انټر ټیسټ کې اکثر دا سره ولې وای ان الکلی metal nitrate decomposes on heating and the products are alkali metal oxide, nitrogen dioxide and oxygen. Identify the element. یو الکلی میټل دی او دا غي نایټریټ و چې موږ هیټ کوو نو دا غي دا پروډکټ دی الکلی میټل اکسایډ ته جوړیږي وسره NO2 وسره اکسیجن آئیډینټیفای د ایلیمنٹ څوک دی لیتیم دی دا نور اکسایډ نه ور کوي دا نور څه ور کوي نایټرایټس د قضیه کې دی ریلیشن سره MCQs راځي زو د بل ټرند یو شان دی کاربونیټس سیم ټرند دی ښه ځکه چې سیم میکانیزم دی کاربونیټس alkali metal carbonates lithium sodium potassium rubidium cesium francium exceptional lalari kahi thi lithium carbonate Li2CO3 sodium carbonate potassium carbonate rubidium carbonate or cesium carbonate alkali metal carbonates the trend in stability vayu. Now again stability increases from top to bottom. Top to bottom but stability सही सेवा कीगी. Least stable lithium carbonate, most stable cesium carbonate. Now कबदीम से कीज़ राशि. Among the alkali metal carbonates, the least stable is lithium carbonate. The most stable is cesium carbonate. Same trend is, same reason they again revise bashi. Lithium plus 1, sodium plus 1. This is plus 1. Down the group, amount of charge remains the same. The cation size, the cation by charge they are same day. So size change ki small, large, large and large. No, the cation, the charge or the size ratio ba kamigi. Charge density ba kamigi. Polarizability of cation ba kamigi. A9 ki ba easily electronic cloud nishi disturb kawale. The A9 electronic cloud ba this are share ki na. کوویلنٹ کریکٹر به نه کریټ کیږي نه ډیولپ کیږي چې نه ډیولپ کیږي نو آیونیک کریکٹر به ډاون دی ګروپ نو سبا تھرملی سټیبل وي کنه نو دی وجه تھرمل سټیبিলিټي انکریزز فرام ټاپ ټو باټم خو بیا موږ په دې سټیبিলিټي کې ویلو چې دیز آر د موست سټیبل امنګ الکلی میټل نایټریټس اینڈ بای کاربونیټس سټیبل دي نو په دې بوک کې لیکي چې دے ډو ناٹ ډیکمپوزز دا ډیکمپوز کیږي نه ایون ایٹ های ټمپریچر که ټمپریچر ډیر هم سیوا کې ایکسپټ
lithium carbonate اخو unstable دی دا غي خو د lithium charge to size ratio خو کم ده charge density سیوا ده polarizing power سیوا دی د A9 هغه electronic cloud ځان سره سره شیر کوي covalent character پکې دي چې covalent character پکې دي نو څه unstable شګنه نو دا به صرف دا ډیکمپوز کیږي او دا جوړي lithium oxide وسره carbon dioxide او دا نور چې these are more stable اوس بل کیسې راځي چې more stable دي او خامخا هیټ ورکو پرووایډ کو کنټینیو بیا بس کیږي آیونایز کیږي با نو ایٹ elevated temperature چې سو ډیکمپوز کیږي بنه اکساید او کاربن ډای اکساید بنه ورکي ډیکمپوزیشن دیته وي چې اکساید او کاربن ډای اکساید ورکي دا نه بلکې دا به آیونایز کیږي سوډیم آینز ګیشیس آینز ته کنورټ کیږي او کاربونیټ آین ته راځو نایټریټس طرف ته هایدروجن کاربونیټس دا غي ټرند ټول یو شان دی ښه thermal stability of all these three salts of alkali metal increases down the group یو شی دی lithium sodium potassium rubidium and cesium hydrogen carbonates HCO3 this is also HCO3 and HCO3 دا چې ځکه لیکم چې hydrogen carbonate -1 دی او دا alkali metal +1 یو بل کینسل کوي thermal stability TS increases down the groove سکیږي increase کیږي thermal stability increase کیږي د ټولو د nitrates او د carbonates هم again repetition the last time د پاره تاسو سره کنه پوي شي last time but top the all alkali metal have +1 charge amount of charge same down the group the alkali metal size सेवा کیږي د cation size सेवा کیږي size सेवा کیږي د charge او د size ratio به کمیږي او دغه ته charge density وایي charge density به کمیږي چې charge density کمیږي دا غیر ډایرکټ ریلیشن دی د polarizability سره نو د دې cation polarizing power یا polarizability به کمیږي چې کمیږي نو دا به ایزیلی دغه A9 والا electronic cloud شیر کوي نه هغه به distortion ایزیلی نه راولي دا غي صحیح سبب په باټم کې د روبیډیم پوتاشیم سره نه شیر کیږي چې نه شیر کیږي نو کوولنت کریکټر به نه کریټ کیږي آیونیک بانډ سترونګ دی نو دیز آر مور تھرملی سټیبل نو په ټاپ باندې لیتیم د سې چې هغه کوولنت کریکټر پکې دی هغه لګ انسټیبل دی او باټم ته چې موږ راځو دا سټیبিলিټی سکیږي سیوا کیږي خو بهرحال افیکټ اف هیټ بسای ک بیا موږ هیټ کو نو په هیټ باندې الکلی میټل بایکاربونیټس دا کنورټ کیږي کاربونیټس ته نو لیتیم کاربونیټ وسره کاربن ډای اکساید او واټر ویپر دا فارمولا وایي کلم چې الکلی میټل بایکاربونیټس موږ هیټ کو پروډکټ بدایږي الکلی میټل کاربونیټس کاربن ډای اکساید اینڈ واټر ویپرز دا په 2 ملټیپلای کوي نو بیلنس بشي ټول بم دغه سي که سوډیم هایدروجن کاربونیټ دی دا به کنورټ کیږي سوډیم کاربونیټ ته کاربن ډای اکساید ته او واټر ویپرز که پوتاشیم بایکاربونیټ دی پوتاشیم هایدروجن کاربونیټ دی نو دا به پوتاشیم کاربونیټ ته کنورټ کیږي کاربن ډای اکساید ته به کنورټ کیږي او واټر ته به کنورټ کیږي نو افیکټ اف هیټ بدای شي دا به ډیکمپوز کیږي ځکه چې د تھرمل سټیبিলিټي د کاربونیټ نه کم ده په های ټمپریچر باندې ډیکمپوز کیدل د دې خو سټیبিলিټي دا غي نه کم ده کنه دا غي نه کم ده چې دا غي نه کم ده ډیکمپوزز ان هیټینګ and are converted into their respective carbonates, carbon dioxide and water vapors. Now these were all about the trends in thermal stability of carbonates, bicarbonates and nitrates of alkali metals.